دغه سړی څه عجیبه عجیبه ټوکې کوي ما اورېدلي چې له ما خفه په ما خفه وي او څه لیونی دی چې یو ځای کې هم خوشحاله نه وي صابر په ښار کې مرور وي په صحرا خفه وي اسماء اخلاص سره د امید ساتم چې ټول به ټیک ټاک او روغ جوړې نن د 400 په بختوره خاوره باندې د صادق صاحب سره یو صادق صاحب په ژوند کې بلها هلې ځلې کوي وادي کړي بچیانی دي بلها خلک د په ریسپانسیبিলিټي کې لګیا دي ژوند تیری دی یو کینګ دی د هغه خلکو ځکه چې د مهنت کړي دي ځان یو مقام ته رسولې او وایي چې د مقام ته چې خیبر را رسیدلې ډیر لویدلې پاسېدلې د پلار کې او په دغه لویدلې او پاسېدلې ټایم کې چاله هم لاس نه ورکولو په خپل هم زه یو ځای ته ما ځان چې کله را رسولو نو زما سره هیڅ چا هم مرسته نه وکړي هیڅ چا هم زما لارښودنه نه کوله هیڅ چا هم ما سره سپورټ نه و واحد که زما سره سپورټ و نو زما سره زما د مور سپورټ و او زما سره یو څو استادانو چې هغوی زما سره سپورټ کولو او هغوی په ما باندې خفه کېدل خو یو وخت داسې راغی چې په خپلو خپو ودرېدو او د ځان سره مو یو 2-3 نور 4 کسان هم نور سپورټ کړه صادقه دا راته وایي چې ژوند ډېر لنډ تنګ دی په دې لنډ تنګ وخت کې موږ د ډېرو اسایشو او آرایشو توقع امید ساتو که نه نو په ژوند کې دې څه وکړل او دې مقام ته څنګه راورسېدې لومبۍ خو ستاسو ډېر زیاته مننه چې زموږ 400 ته رالې او 400 یو زرخیزه خاوره ده چې دا هر قسمه بوټي زرغونوي او زیږوي نو موږ هم د دغه میډیا په ترو باندې د ډرامو کار کوو یو خلکو لا ښه میسج په خپلو ډرامو کې ورکوو ډېر څیزونه مو وکړل او ډېر راته پاتې دي که زه ووایم خلک وایي چې موږ د وړو کې هغه د مالګې برابر هم څه نه دي کړی په خپل کوشش هم جاري دی او ستاسو ته خواږه خلک چې بیا زموږ خواله راشي چې هغه په میډیا باندې په خپله ډېر خلک یې پېژني ډېر خلک یې مینوالي نو نور هم راته حوصلې میلو شي چې خپل کار به جاري ساتو دا راته ووایه په دې کامیابۍ کې دې څومره ټایم ولګېدو یاره زما خو تقریبا د 2014 نه د میډیا سټارټ کړو چې فرست ټایم د فیسبوک لږ راغی او خلکو سره ډېر زیات چې کنه پیژنګلو هم به نه کېده ځکه هغه ټایم کې چې کوم چا سره ټچ موبایل نه وي ما به اکثر ډرامې جوړولې او خلکو ته په ریکارډو کې اچولې نو هغه به خلکو په بټن والا موبایل باندې کتي یا به چا کړه مطلب کمپیوټر په هغې به کتي نو د هغې نه بعد بیا 2015 کې ولا ما 400 واینس په نوم باندې دغه د فیسبوک پاڼه جوړه کړه چې د 2018 پورې هغه پاڼه ورو خلکو کتا او مشورېده په میلیونز باندې هغې ویوز شروع شو نو بیا ورته ما د یوټیوب چینل جوړ کړ نو یوټیوب باندې تقریبا ما 8 میاشتې فری کار وکړو یعنې تقریبا 2014 نه وارې 2019 پورې ما فری کار کړی دی نو ځینې خلک اوس एकदम راشي یاره بس وایي موږ دا نن چینل جوړ کړو سبا ته پیسې روباسو نو ما 2014 نه وارې 2019 پورې فری کار کړی دی د هغې نه بعد ما چې کوم یو بینیفټس او د هغې یو فایده حاصله شوې ده بلکل همداسې دی 15 کاله لکه اوس زه چې واخلم که نه نو ما د 2017 نه میډیا باندې کار شروع کړی د 2017 نه واخله د 2023-24 پورې به مونږ چې چېرته هم تلو په خپله خرچه به تلو که هغه به مشاعرې له تلو که چا له به ایډورټایزمنټ کوو که د چا پروګرام له به تلو هر چا به یاره اسماء اخلاص راځي او اسماء اخلاص راځي خلکو به دې ته نه کتل چې یاره دې په شا باندې دې څه مجبوره شته که نه د دې تعلیم دی د دې څه ژوند دی د دې جامه پیزار صحت په دې باندې پیسې لګي خو خلکو به هغه سوچ نه کولو که په 2025 کې ورته مونږ دا ووایو چې یاره ایډورټایزمنټ مونږ ته څوک راکوي چې یاره مطلب مونږ له پیسې و یاره ته په پیسو باندې څه کوې تا خو بلها مال ګټلی ته په پیسو باندې څه کوې مونږ مالونه وګټل یا پیسې مو پیدا کړې نو په څه مو پیدا کړې خو محنت مو کړی دا راته ووایه صادقه چې تر دې دمه دې څه خپل کړه کور ګاډې ځمکه څه دې واخیستل د یوټیوب د لارې چې خلکو ته اندازه ولګي چې یاره او یوټیوب ته راشئ یو پازیټیو کانټینټ جوړ کړئ د هغې په خاطر خپل ژوند روان کړئ یاره که زه تا ته ووایم زه به دا خبر به لږه شان ترنه اوږده شي خو لومبې الحمدلله زه په دې باندې شکر ادا کوم چې زه په دې میډیا کې ټول ملګري چې ما سره څومره دي الحمدلله خانداني یو دا نه چې مطلب ځینې خلک خبرې کوي یاره مطلب دا مطلب ډمان یا مطلب هر قسمه ځینې خلک شکر الحمدلله زما د نیکیانو زما د پلارانو ښه ځمکې وي خرڅ خو له بده مرغه د دښمنو په وجه باندې هغه داسې حالات ته موږ بیا رالو چې موږ پردو کورونو کې اوسېدو موږ په یو ګاڼۍ کې اوسېدو چې یو طرف ته کې باران ورېده بل طرف ته کې زموږ کډه پرته وه نو هغه سختې ما ته یاد وي بیا په یتیمخانه کې زه داخل شوم بیا د یتیمخانې نه بعد چې کله بیا زما پلار وفات شو په کینسر باندې هغه سختې مې لیدلې دي بیا مې د یوټیوب د لارې چې کوم دغه تګ و دا شروع کو نو الحمدلله
ابل چې مې ځان له دا کور هغه شو تقریبا 15 شپږ میاشتې کېږي نو لومبې د پلار قبر ته لاړم او پلار قبر ته مې لومبې ډېر زیات وژړل ډېر زیات ساعتو ته ولاړم او دا خبره مې کوله پلار قبر ته مې کوله چې کاش پلاره که ته ژوندی وي او ته ما سره لاس نیولې خپل کور ته بوتلې وي ځکه زما پلار ډېر سختې تېرې کړې لکه تقریبا د 1995 که زموږ دښمني راغلې ده او تر د 2009 پورې زما پلار په دغه دښمنو کې او په دغه پردو کورونو کې اوسېده خلکو له به یې لرګي چولو خلکو له به یې کارونه کول د شاتو مچو کاروبار له تللی و نو یو زنانه وله چېرته 2-3 هګۍ یې شولې وې هغې ولې ورکړې چې کاکا دا وخوره نو هغه په جیب کې په ګوتۍ کې ایښې وي او یو هفته بعد یې موږ له راوړې بچي مې تاسو له راوړي که نه خوړې هم شوې خو هغه پلار هغه رحم هغه شفقت ته وګوره نو هغه پلار چې هغه سخت یې موږ له تېرې کړو چې کله اوس ما د خپل کور ته کډه وروړه نو د کډې نه مخکې زه لاړم د پلار قبر ته ودرېدم نامرئ مې د خبرو سره هم نښلي خو هغه سختې زما پلار زموږ دپاره تېرې کړې او نن مې الحمدلله کور هم شته ګاډ هم شته بیلنس هم راسره ښه ډېر دی هر څه شکر یې شته خو که زه کمې محسوسوم نو د خپل پلار محسوسوم او هر جمعه ورته ځم او دعا ورته کوم بل مې په خوب لیدلی وه نو په منډه مې څه ناڅه خیرات هم وکړو نو ما وایي کیدای شي د پلار ما ته دوا ته ضرورت وي زما پلار داسې سړی و چې کله وفات کېده د کلي د جومات مولا و نو موږ د قبر نه نیو خبر موږ د کفن دفن نه موږ د خیرات نه موږ د خلکو نه چا نه خبر شوي نیو زما د پلار هر څه چې کوم دی د سرکي د رزړو خلکو کړي دي او بل زما پلار د رزړو په دې مقبره کې هم خښ دی نو زه وایم چې زه یو کمې محسوسوم نه هر څه شته تا را خبره وکړه چې څه شته هر څه شته خو پلار نشته صادقه دا تا د پلار خبر وکړه زما پلار 20 کاله د پولیس نوکري وکړه او اوس هم 60 پلس دغه ایج دی خو سم زمونږ د پاره زمونږ د خويندو د پاره زمونږ د رونو د پاره غلي کیا دي مزدوریانه کوي کنه ولي بسړی د خپل پلار مهنت هېري بالکل ولي بخلک د خپل پلار هغه ستړي هېري چې یو ځای کې هغه نوکریانې کړي اوس هغه لګیا دی هغه په ګاډي باندې لګیا دی موږ له مزدوري ګټي کنه نو موږ د پلار هغه مهنت ته په بده باندې ګوري موږ هغه مور چې کم زه غواړم چې یاره مثال مالا په د مور په دعاګانو د مور په مهنت د مور په ستړي باندې خدای یو مقام راکو د الله په مهرباني خدای یو مقام راکو ولې زه مور ته بد ګورم ولې مور ته سپک ګورم زه د مور سره به انتها مینه لرم زه د مور سره ډیر زیات عقیدت لرم او زه وایم چې نن زه څه هم یم کنه زه د خپل مور د خپل استادانو د الله پاک په مهرباني باندې یم او ان شاء الله تعالی چې ژوند دي کنه دا به زمانه همیشه دا زما خبرې به یادي ځکه چې د مقام ته انسان د مور او د پلار د دوانه چې محروم یې کنه هغه ته الله پاک مقام نه ورکوي نو ډیره زیاته مننه صادقه دا راته وایه چې تا وایي چې هر څه شته خو پلار نشته کنه نو زه وایم چې تاسو به کامیابیږئ د مور پلار په دعاګانو د هغې په محنت باندې دا راته ووایه چې واده دې هم کړی بچیان دې هم شته دی نو د واده د لایف سره ستا دغه میډیا ډسټرب شوي ده او که نه یاره څه خبر داسې وي لکه زمونږ خو اکټران یو که نه مونږ خو هر قسمه رول لوبو که مطلب زه یو رول کوم د لیوني کوم یا د ساده ګل پاټ کوم یا مطلب د فیمیل رول کوم یا مطلب د لیوني شو یا مطلب داسې قسمه رول پکې کوروداني رول دې کړی د ترانسجنډر مونږ چې کوم زیاتره رولز کړي دي نو په ځینې شیزونو کې چې کوم ما تنقید ملو شوی خو زه اکټر یم زه اکټینګ دنیا ته راغلی ما سره په دې کې د رونو کار نشته د مور سره په دې کې کار نشته د ښځې سره کار نشته ځکه چې هغوی ته پته لګي چې زما د بچې زما د خاوند زما د ورور په نیت باندې روغ دی او زه ته وایم چې زه الحمدلله په خپل ځان فخر کوم زه په دې یو ټکي باندې چې الحمدلله زه په نیت روغ یم ما چاته په لږ چاته سندې راغلي چې یار د انسان دپاره زه بده غواړم زه ټول عمر د خپل زما د ټیم نه علاوه نه دی زما د رشتهدارانو زما د کولیګ زما د ملګرو دې ټول لپاره زما د سینه داسې کوله او داسې پاک وي که نه چې زه وایم چې یار ټول د کامیابي ځینې خلک داسې شته چې هغوی ما مخامخ لیدي چې زما په سر باندې خبرې هم شوي دي زما خپېوال هم شوي دي او هغه خلکو له ما واپس مدد کړی دی نو کیدای شي چې لکه الله ته څه کله ناکله دا سوچ کوم چې الله که زه مړ شم زه جنتي یم ځکه زما د الله دا امید دی وایي چې کله ته خپل مونځ کې او ته دا ووایې چې زما دا مونځ قبول شو دغه مونځ دې قبول شو چې ستا په خپل مونځ باندې یقین راغی چې دا قبول شو دا مونځ دې قبول شو صادقه زما سره په ژوند کې ډېرو کومو خلکو ښه کړي دي او ډېرو خلکو چې په هغې کې زما خپل خلک دي ما سره ډېر زیاتې ظلم کړی دی او زما سره ډېر زیات نفرت کړی دی په څه په وجه په میډیا په وجه تا شعر ووې تا میډیا تا داسې وغسې هغه خلک چې زما د ښه او د بد تپوس نه کولو زما د صحت او زما د بیمارۍ تپوس به یې نه کولو خو په ما پسې به یې بدې ردې وې په ما پسې به یې خبرې کولې هغه خلک لګیا دي اوس زما سره
پاغه مجمع باندې ناسي زما سره په ناسته پاسته بغم خاله کې کینی کنه نو زم ډیرو کم خلکو به زما سره خکړي خو ډیرو خلکو زما سره زیاتې کړي چې چا هم د چا سره زیاتې کړي هغه ته داغه سیله ملاویږي داغه بدله چې د خدای ته اخلي صادقه د شعر او شاعر سره د سمینه او لگاو شته کنه یاره زما شاعران هم خوښ دي او مشاعرو لم اکثر زما او خپل ډرامه کې د شعر او شاعرۍ ته تاسو چرته مطلب هغه ورکړی ترجیح ورکړی ولنه زمونږ په ډرامه کې اکثر چې کله مونږ دا ډرامه کوو نو زمونږ 400 ډېر سیزون داسې مشهور چې مونږ هغه پکې ډسپلی کړي دي کله 400 ګوړه ده یا 400 سپلی دي یا زمونږ د علاقې غټې روجي دي یا زمونږ د علاقې د مشهور ځایونه دي یا زمونږ د علاقې د مشهور شاعران دي ادیبان دي عالمان دي دا زما په د حقوق کې باقاعده ما هغه خبرې کړې دي چې کم شاعر مشهور دی هغه شعرونه هم پکې مونږ ډرامو کې ویلي دي هغه غرض مونږ یو ډرامه کوله په هغه ډرامه کې مونږ الحمدلله فضایل اعمال هم راغشتو چې په هغې موږ خبرې وکړو چې یاره په کورونو کې دا پکار دی چې مطلب یو زنانه که سبق ویلي چې هغه فضایل اعمال سو احادیث په کور کې وي نو دغه کور به برکت هم وي او نو دا زموږ ډرامو څه ده همدا دا ډرامه موږ داسې نه کوو چې یاره مطلب ډرامه ده نه دا زما دا ډرامه زما د کلتور او زما د علاقې او زما د خلکو نمایندګي کوي بالکل نو په دغه وجه باندې موږ کوشش کوو چې یاره موږ په خپلو ډرامو کې د خپل کلچر مطابق شوزونه څه پیغام ورکول غواړي ژوند ګران دی دا به خلک څنګه اسانه د یوټیوب د لارې د فیسبوک د لارې د دې نور اپلیکیشنز د لارې ژوند څومره اسانېږي یاره ډېر خلک نن سبا د کاروبار خبر اکثر مان تپوس کوي چې یاره صادق ته څه کاروبار ورسره شروع کړه څه بل څه شروع کړه خو زه دا یو خبره کوم چې دا نن سبا د 2025 ډېر زیات انلاین دور دی زه یم چې کاروبار ډیجیټل دور دی کاروبار زیات تر ناکامۍ طرف ته تللی دی کاغه هوټل دی کاغه د کپلو کاروبار دی کاغه د منیارې کاروبار دی کاغه مطلب ډېر کاروبارونه دي ځکه نن سبا د غټو کپنو والا نه خلک انلاین آرډر علي ډایرکټ چې کوم مطلب هغه ته په هوم ډیلیوري کیږي نو زه وایم چې دغه ځنې خلک کاروبار سوچ کوي نو زه وایم چې په دې میډیا باندې ځنې کوشش وکړي چې په چا کم صلاحیت چې هغه استعمال کړي که څوک ویلاګینګ کول غواړي څوک یوټیوب کې ډرامه کول غواړي څوک چې کوم مطلب یو ښه شاعر هغه خپل شعرونه ویل غواړي څوک چې کوم یو ښه عالمي او د هغه دغه ټکی ډېر خلکو ته رسي بالکل خلکو متاثر شي ځنې یو کس کې داسې ټیلنټ چې هغه مصریتوب کوي چې هغه سره خپل دغه یوټیوب چینل هم چلي چې خلکو ته خیم نو دوی خو به کاروبار هم رواني دوی خو به د یوټیوب نه هم او کاروبارونه داسې دي هر ټایم کې بالکل په هر ټایم کې داسې تا لکونه روپۍ نه ګټي بالکل دلته تا سره چې ورسره یوټیوب یې کنه هغه ستا ایکسټرا ارنینګ دی زه وایم اکثر لمونږ ته خلک وایي یاره دا ټیک ټاکر ده نو زه ټیک ټاکر نه یم زه یو خدای خدمتګار کوریازو مونږ لګي خپل یو ارګنایزیشن چلو لګي د خلکو خدمت کوو کنه نو هغه خدمت یو طرف ته که خدای خو مونږ ژوند هم لرو یو پریکټیکل لایف هم کوو په پریکټیکل لایف کې چې مونږ ته پیسو ضرورت نو هغه مونږ یوټیوب چلولای شو فیسبوک چلولای شو ټیک ټاک چلولای شو صادق چې کوم خبرو کدي خو خپل روزګار ورسره خپل سوشل میډیا سترونګ ساتي چې تاسو هغه روزګار د سوشل میډیا په تھرو باندې د خلکو په نظر کې چې تاسو سوک راځي 200 روپے ته د میډیا ناراضي او 200 روپے ته د کاروبار ناراضي نو ته نه چاته محتاج او نه بل ملک ته تلو ستا هسي خپل بچو سره خپل خزي سره خپل مور پلارونو خويند سره په پاکستان کې په خپل وطن کې په خپل کلی کې ژوند کولای شي صادق ډیره زیاته مهرباني خوشاله اوسئ قدرمند شئ چې موږ له وخت راکو موږ له عزت راکو دا زموږ د لپاره ډېر د فخر او ویاړ خبره ده چې تا غوندې ځوانان په دې پښتنه خاوره باندې او هغه یو ټیلنټ لري او لګي د هغې دپاره په هغې باندې خپل بچي او ښځه ساتلی شي دا ډېر لوی کار دی ډېره مننه خوشحاله اوسئ بریالی شئ